عليكم ورحمة الله وبركاته تولوتا يوزلبيا دجا سلامنا او احترامات سميد لرم تول با روح جوړ خوشاله بريالي زبردست او خبي نن يوزلبيا يو نوي ويديو سره راغلي يو وغه نوي ويديو چکم دا هغه دا چې زمون مطلب مونږ مخکې مویل دي چې ډاکټر صاحب دلته روان دی، علي بھائی دلته روان دی، دا دلته روان دی، هغه هلته روان دی. خو نن دا ویډیو لږ شانې اسپیشل ده، او مطلب د خوشحالۍ هم ده او د خفګان هم ده. تاسو سوچ کوئ چې د خفګان څنګه ده او د خوشحالۍ څنګه ده؟ د خوشحالۍ سره څه ده چې مطلب د خیره واجد یعنی زما چې کوم ورور دی واحد علی مومن چې کوم دی هغه د خیره روان دی یو کے ته، یعنی لندن ته روان دی. او د تعلیم دپاره چې کوم د هغه مقصد دی هغې له روان دی. بل خفګان دې وجه نه چې مطلب فرسټ ټایم دی او بیا مسافري نو دا ډېره زیاته ګران شي که نه. خو د هغې په وجه باندې چې کوم دی ما نن دغه ویډیو سټارټ کړی، دغه ویلاګ سټارټ کړی دی. ویلاګ ما دې د پاره هم سټارټ کړی دی چې مطلب دا مونږ ته بیا یادېږي چې کله مطلب مونږ دغه ویډیو ګورو، چې کله مونږ دغه ویلاګ ګورو، چې مونږ ته بیا یادېږي چې سړی دلته لاړلو، یا مطلب په دغه ورځ باندې تللی وو، په دغه ورځ باندې تللی وو. دا ډېر زیاته یو سپیشل مومنټ وي، ډېر زیاته یو سپیشل ټایم وي که نه. نو ما ویل چې تاسو سره هم شیر کړم او تاسو ته هم دغه وښایم چې چېرته روان دی او سړی څه کوي، څه تیاریانې میاریانې سټارټ دي. تیاریانې میاریانې خو نه شو ښودلی ځکه چې مطلب بیک پیکنګ او هر څه شوي دي. نن د زیارت ورځ ده او سبا جمعې ورځ ده، سب 5 بجې دغه فلایټ دی. نو انشاءالله سبا له برسو ایرپورټ ته هم ځو. د خیره مونږ به په خپلو لاسونو باندې به د خیره نه ریشه خپلو لاسونو باندې خو به اجازه نه خېږو، خو مطلب په خپلو لاسونو باندې به د خیره دننه ایرپورټ ته ووځو. نور به نه بیا مونږ راځو. نو تاسو ته ویډیو تاسو ته هم دغه سینز مینز ښایو چې مطلب چېرته روان دی، کوم ځای ته روان دی او څه کوي، څه نه کوي. نو دغه هر څه تاسو ته ښایو. ماښام انشاءالله زه اوس روان یم هسپتال ته. هسپتال نه بعد چې راشو نو ماښام به چې کوم دی کېدی شي د هغه مېلمانه هم راغلي وي. که چېرې مېلمانه یې راغلي خو هغې سره مېلو شو، که چېرې نه راغلي نو سبا سحر به انشاءالله بیا په لاره باندې مېلاوېږي چې کله ایرپورټ ته ځو. مونږ سره اوسئ چېرته مزه. اوکے جی، د خیره اسپیټال ته را رسیدلی یم. ولی بھائی اوسه پوره دلته ناست وو. ولی بھائی مې د خیره فارغ کو هغه لاړلو کور ته، ځکه چې مطلب سهار وختي راغلی دی او د خیره اوس د آرام ضرورت دی. ورته مایل زه لاړ شه، لږ آرام به وکړي، لږ خوب به وکړي. نو ما ویل راشې تاسو ته ووایم چې د خیره اسپیټال ته را رسیدلی یم. بل دا چې زما تاسو نه یو ګیله ده، تاسو به دا سوچ کوئ چې څه ګیله ده. ګیله مې نه دا ده چې ګوره تاسو کې یو کار دی، تاسو کې کار دا دی چې تاسو ګوره زما ښه ویلاګ وګورئ. 5000 ویوز پرې راغلی، 10000 ویوز پرې هم راغلی وي. خو دغه خلک چې کوم دي زما دغه یوټیوب چینل نه سبسکرایب کوي. ګوره تاسو له پکار دي زما دغه یوټیوب چینل کو سبسکرایب کوئ که نه. تاسو ګوره په ښه ویډیو وګورئ او بیا هم نه سبسکرایب کوئ. نو ګوره په دې باندې ګوره خفګان خو خامخا کول پکار دي. نو ګوره تاسو له پکار دي دغه زموږ د یوټیوب چینل سره خامخا سبسکرایب کوي. اجي تاسو ته نیو ویډیو راځي او نیو ویډیو زر زر د سره زما دغه یوټیوب چینل سبسکرایب کوي. وګوره دغه خسیټ دغه کوم دي دغه سور شان نشان دا سبسکرایب دغه ټک ورکي او بل آیکن بٹن کوم چې دا ګنټي بٹن اول سره راشي هغه هم در سره او خي زګه زمو چې کوم نیو ویډیو راځي، زمو چې کوم نوی ویډیو راځي چې هغه ټول نه پهل تاسو ته راځي، ټول نه پهل تاسو ګوري. نو زر زر زمو دغه یوټیوب چینل اندر سره زما سبسکرایب کوي. ور سره ور سره تاسو ما ته کمنټس کې مو آئے چې څنګه یې څنګه یې خو پرې ته دره ته وای چې زمو ویډیو ګان تاسو خو خي کې مو کنه زر زر ته وای. وا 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 مسلم خانه الله دې قدر من کا. مسلم د خیر اوس گاډه راوستل نو می به زما دي کړې دی. والله چې مسلم استامونه مخه گاډه ډاکټر سي د نوم دي به زما دي کړې دي. الله دې قدر من کا، الله دې قدر من کا. مسلم ډیر خپل اخکاری او بل دا چې زما نوم به بیا لیکل شي دا اوس بل رنګ خپل اخکاری کنه. څنګه اصل کې تم ته ډیر نیاز بینی تر ټولو کشر نو تم ته یې نیاز بینی. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अल्लाह जी कदर मंद कर। Thank you.
اوکے جی دغه ټول ویډیو دغه ټول ویلوګ تاسو وکتلو چې څنګه چل پکې وشو د خیر واجد علی مومن مې پری غستلو په ایرپورټ کې اوس زما په خیال څه 2 بجې دي او 12 بجې چې کوم دغه د خیر رسیدلای دی دوبۍ ته نور چې کوم نه نور چې کوم سفر دغه هم د خیر او سٹارټ شوی ویل شي او بجې کې 2 بجې زما په خیال 2 بجې ویل شي وځب 2 بجې واپس مطلب ډایرکټ لندن ته روانې کوم د دوبۍ نه د خیر به تلې دی روان شوی دی ان شاء الله اپ چې ماخام 11 بجې برسي 19 بجې برسي نو الله دې ملشي الله دې چې کوم مقصد د بھارت له الله دې باغ مقصد کې کامیاب کی او نور به هم دغه ویډیو کانی زمونږ راځي تاسو ټول ډېر مننه کوم دغه ویډیو کتلو د بھارت یو جهان مننه نور ویډیو غانې به هم زمونږ راځي تر هغه پورې چې کوم دې زما دغه ویډیو سره مخ کې شیر کړئ ویډیو سره لایک کړئ ور سره کمنټس ما ته ضرور وکړئ او ور سره ورسره زما د یوټیوب چینل هم دې سبسکرایب کړئ ان شاء الله بل ویډیو کې بیا ویلایږو د لوی الله پامان.